له ټیک ټاک وایرل شي، خو مو سره څه ده چې یعنی زده کړه نشته، سټایلیست نشته وغیرہ، په پردي ویډیوګانو باندې مو په خپله ټیک ټاک آی ډي څنګه وایرل کړو؟ زه نن تاسو ته طریقه وښایم. تاسو په ټیک ټاک کې ګورو کومه ویډیو فاروق کې روانه وي، تاسو به هغه ویډیو ډاونلوډ کړو خپل په موبایل کې، هغه نه بعد بیا به تاسو څوک په دسکرین باندې تلیدلی شي. شوق نه یې اپنا نام مشهور کرنے کا ویڈیو نه په جوړونه جو همیں جانتے ہیں، خو چې تاسو ورکه ایڈیٹنگ وکړو نو بیا تاسو ولا ٹک ٹاک باندې اثر نه غورځيږي، تاسو ولې ویډیوګانې خوم ورکه وایرل کی نه. دغه قسم بلیک کلر ویډیوګانې به تاسو خپل په موبایل کې څنګه جوړو طریقه دا تخیم ګورو ورته. حاجی تاسو بلار شو ګوګل تا، ګوګل یا ګوګل کروم یو اپلیکیشن به موږ ډاونلوډ کوم، او ویب سایټ کې اختراع وکړو کو نجیب اخصاص ډاٹ کام به ولیکو. پہلے ویب سایٹ پہ تاسو ته راوځي، په دې به کلیک واخلو. زه کلیک ماوس ته پاسه سرچ آپشن دی د مسول لینو کو، په دې به کلیک کو، دې کې به ولیکو بلار بی ایل یو ٹریپل آر. بیا به تاسو د سرچ آپشن یې ته درکړی دی د مسول لینو، تغنتې وکړو، په دې به تاسو کلیک کو. څه کله مو کلیک کو، دغه یو ویب سایټ تاسو ته راوخت آرټیکل د مسولینو کو تصویر، په دې به کلیک کو. لاندې به لاړ شو، دز لیکلی انسٹال ہے، په دې به کلیک واخلو. ډایرکټ په پلی سٹور ته لاړ شو، د اپلیکیشن به تاسو په موبایل کې ډاونلوډ کو. کله کلاو کو، دغه قسم به پاس زرم نشان درکړه، موږ فری استعمالو زره بوي، دا تور نشان څه کوم دی، په دې باندې به بیا تاسو کلیک واخلو. د غټ سکرین کې ګوره، د پاسه سر کې تاسو ته اوس ویډیو آپشن راغلی. تاسو ویډیو څه شي دپاره جوړوو، هغه به تاسو دې کې سالیډ کو، انسټاګرام، یوټیوب، ټیک ټاک وغیرہ ټولې آپشن پکې دي. دا کسې مسول لین ورته وکړو، دا اوس مو یو سالیډ کو ټیک ټاک ومن د بیا نیو پروجیکټ باندې به تاسو کلیک واخلو. څه کلیک مو واخستو، دغه قسم انټرفیس تاسو ته راغلو. دې کې لاندې ګور کې لیکلی ویډیو ان پارٹ ٹو، اخیری ته زه تاسو لین وکم، په دې به تاسو کلیک واخلو. څه کلیک مو واخستو، دې کې به تاسو ګیلی کلاو شي، یو ویډیو به تاسو راواخلو. ویډیو دا کلاو شو، دا کس لاندې ته بیا لیکلی ځي، دا مسول لین وکړو، په دې به کلیک واخلو، ویډیو به سالیډ شي. څه کله تاسو ویډیو سالیډ کا، ګوره ډېر زبردست اپلیکیشن دی، خو که تاسو ورباندې پوه شو، ګوره دې کې دا کسې د پاسه کومې کلرې دا به اوس مو ورته توروم، صحیح دی؟ غنې سوا لاندې تاسو ورسره څه شی لیکو، نور ویډیو کې ایډیټنګ کوو، غم تاسو کولی شو، ساؤنډ ایډ کوو وغیرہ، هر یو شی پکې شته دی، دومره زبردست دی. مو څه کو، مو بلکوم د مسول لین وکړو، دغه باندې به تاسو کلیک واخلو. کلیک مو واخستو، دغه قسم فلټر به تاسو ته راوځي. تاسو به دې کې ایچ ډی فلټر به تاسو سالیډ کو، پہله سر والا کوم دی، دا ایچ ډی دی، نور خوم پکې ډېر دی، تاسو خپل ور باندې ټرای بیا وکړو. دا اوس ما سالیډ کو، کسې ویډیو ته مو ولیدو، لغنتې ویډیو کومه دی، هغه توره شوه. دا کله فلټر تاسو ایډ کو کنه، ویډیو تاسو له څومره وي، دا پاسه کوم سول لیندې، دا به تاسو مغې ویډیو سره مکمل دا چې یو سو هغه ویډیو عمره به تاسو له دا بلر څه کوم دی، دغه به ولګېږي. اوس که تاسو دینه زیات تورون غواړو، بیا غان تاسو کولی شو. دا خو کسې دغه ما آلرډي یو له کسې لیدلی شي، د ویډیو عمره ما سالیډ کو، ورورو طریقه خیم، بیا ډېر کسان به پوه نه شي. دومتې و بیا تاسو څه وکړو، د پاسه بلر کلر ته تاسو توراو، د لاندې یو نشان دی زه ته وکړم، په دې به تاسو کلیک واخلو. دا به تاسو څه وکړو، ډبل به کړو، کس دې باندې ما کلیک واخیستو، ډبل شو. اوس ویډیو تاسو وګورو څنګه تور کلر کې شوه، شاعري والا ویډیو وي، نور او ډیزاینان تاسو ته تولی تیزولی شو. ډېرې زبردست ایډیټنګ والا اپلیکیشن دی، چې کوم کسان غواړي ټیک ټاک کې باره مو ویډیو ایډیټنګ کو، دغه اپلیکیشن نه بل ښه نشته دی. هغه به تاسو سالیډ کو، څه کله مو سالیډ کو، هر شی وشي، غنه بعد به بیا تاسو څه وکړو، د ویډیو به سیو کو، پاسه ګوټ کې تاسو سیو بټن یې درکړی دی، کسې په هغه باندې کلیک واخلو، لږ به لوډنګ ورک شي، دا به ویډیو تاسو په موبایل کې سیو شي. استعمال یې ضرور وکړو دوستو، ډېر زبردست اپلیکیشن دی. کوم کسانې مو ټیک ټاک کې ویډیو نه وایرل کېږي، تاسو ویډیو به ضرور وایرل کېږي. دغه قسم ویډیوګانې زه همیشه جوړوم. کمای کوون مو فالو نه وي کړی، ځانو سره فالو کو. د لوی الله په امان.